speak with the chairman, CEO of Shaheed Haroon Academy to enlighten our ears with his worthy words. Sir Shakir, please give him a big hand. Assalamu alaikum. Please let Hamish say something. چموږ هغه شی نور ماشومانو ته ورکو او حقیقت دا دی چې هارون جان چې هغه غوښتل چې هغه نه ډاکټر جوړ شي او ډېر لایقه ماشوم به وي په دې باندې دا دغه پورته کړو چې موږ کوم دی کې داسې تعلیمي اداره په لاره کړو چې چاته ته نه ښېګړه وړي شي واحد دی چې زما په زړه کې وو هغه پېښور وو उनको इकट्ठा करो फिर खाते हैं।